بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتنگا لب خان شیر پوست تاسو په خدمت کې حاضر دی کتنگو یو ډیر مهم پروگرام د تاسو سره شریکو مو ضروري چې کم دینو شیر کې زمانہ نه ویلاک چې کم دی یقینا دا سیاسي ډلو د پاره بخوم مهم بی د چا چې سوشل میډیا نشته دی ځکه چې تیر ورځ عمران خان کوم میټینګ راوختو نه کې ټوله سوشل میډیا راوخته وا او دغه سوشل میډیا ته دغه کسانو ته دغه وی چې تاسو په وجه باندې ما الیکشن وګټلو او زما بیانیه چې کمرا تاسو مخ پوړان دي بوتللې چون کې مونږ په لوکل کچه باندې صحافت کوی او دلته په لوکل کچه باندې سوشل میډیا ګورو نو دلته کې نه د این پی نه د جمعیت العلماء اسلام او نه د قومي وطن پارټۍ د پیپل پارټۍ خو د سر نشته مسلم لیگ نو د دوی دلته کې د سر سوشل میډیا نشته دی نه بیانی ورکول شي خو کتر ګنن چې کوم خبره ترې تاسو شریکو ما غو سود والے سره سود چې کم دی نو ویل کیږي حدیث دی چې د کم نه کمه سزا چې کم ده ګنا چې کم ده غ مور سره 35 پیرې په خانه کعبه کې زنا کول دی زمون په علاقې کې ډېر خلک د سود کار کوي او چې کله ورته ماته پیسې پریږ د هغه ورته یو سوس کروټې چې کم دی لاس کې نیولی شي په خوله کې نیولی شي ما د جهنم سکروټو ته ځان نیولی دی په دې باندې علما زما تصیح هم کوي او هغه خلک چې هغه پوهان دي خو کتونکو ډېرو خلکو به وي چې یاره زما په جیب کې صحت کارډ دی یعنی لس لکه روپۍ زما په جیب کې پرتې دي د ټولو مخکې خدای وایم چې دا لس لکه روپۍ چې کم دي دا هغه د کور د سربرا په جیب کې وي دا ښځه د هغه بچی چې څومره وي نو دا د هغوی په جیب کې وي یعنی پرس کا د یو سړی دی د هغه ښځه دا څلورې بچی دي نو دا د یو کس لپاره 160,000 روپۍ دي اوس دا 160,000 روپۍ د څه په بدله کې ورکوي دا د حکومت چې کم دی د سټیټ لایف سره د یو کور په سر چې کم دی 2100 یعنی 2100 روپۍ جمع کړي دي د دې نه مخکې چې کله حکومت دا منصوبه دغه کوله نو د دې لپاره یو ټینډر ووته او هغه ټینډر چې کم دی نو هغه ټیم کې ډېر ګڼ شمېر ټیکهداران پکې راغلي او یو کمپنۍ چې کم دی نو دغه ټینډر وګټه بیا دوی دغه ټینډر چې کم دی نو کینسل کړو بیا د سټیټ لایف سره د حکومت لب جب کو او هغوی ته 2100 روپۍ چې کم دی نو جمع کړي د یو کور په سر باندې او داغه په سر باندې په کور کې د یو کس د 160,000 روپو علاج کیږي نو خدا کم خلک وي چې زما په جیب کې لس لک روپۍ نه صرف ستانه دي دی کې چې ستا څومره بچی دي نو دی کې داغه شراکت خوم دي ستا د خزي شرکت پکې خوم دي په دغه پیسو کې او دا پیسې د سود دي او زیاتره خلک دې ماته وي چې دا پرېشن چا کړی دی هغه ټیک شوی دی د سود پیسې چې کم دي دا زیب نه راځي بلکه تونکو په دې باندې زمونږ سره څوک په مونږ باندې احسان کوي نو تاسو چېرته سټیټ لایف ته تللی چېرته انشورنس هم کړی دی نم دې کړی لاړ شي هلته کې ځان بیمه کې تاسو له به د هغې په سر چې کم دی وي 2 کاله او 15 کاله او 10 کاله پس چې کم دی تا ته به 1000 روپۍ ملاویږي خو چا کړی وي نه هغوی ته به پته وي مونږ خلک په 2100 روپۍ باندې دی حکومت چې کم دی دا سټیټ لایف سره بیمه کړی یو اوس د 2100 روپۍ په بدله کې مال 160,000 روپۍ راکړي یا دا سود نه دی دا د سود پیسې دي دا څه د دوی خپلې پیسې نه دي چې په موږ باندې احسان کوي بدقسمتۍ نه څنګه چې ما ذکر وکړو چې د دغه ډلو دلته کې سوشل میډیا نشته او بل خلکو ته آگاهي نشته او په دې له خاص سره چې کوم دی نو په ولس باندې احسان روان دی چو تعالی خو ما صحت کارڈ در کړی دی گنی کله چې ټینډر وته نو کمې کپنې چې دا ټینډر ګټلو هغه ورته چې مالا بتا زو حکومت په مالا پیسې راکې زه به داغه په بدله کې ولس له علاج ورکوم نن په شوکت خانم کې ولې د صحت کارڈ استعمال نشته په کارو چل تم صحت کارڈ وي خدا تاسو ته چې دا د سود پیسې دي زما په جانب خدا سود دی چې د 2100 نه یکدم چې کوم دی په بینک کې ته جمع کړو تاله 160,000 روپۍ درکې یا دا 160,000 روپو علاج درکې او بل پرس کې حکومت چې کوم دی نو شل لکو خاندانونو پیسې جمع کړي دي نو دا شل لکو خو په یو ځای باندې اپریشن نه کیږي او نه سیرل کیږي او نه ټول اپریشنو
بیماران دی پدغه شل لکه خاندانونو پدغه پیسو باندې سټر لایف کاروبار کوي، ناغي ناغي ته منافع راځي، او هغه منافع چې کومه ده هغه دلته کې استعمالیږي. یو خدا خبره وا بل دا خبره چې دا کومې ډلې دي یا پی ڈی ایم کې شامل دي، د دوی سوشل میډیا ولې کمه نه ده؟ چونکہ بچار سے کہ پہنے چوبیس سے کم انتخابات ہوش آگے کہ بنیتی رالا کچھ چردہ کسو گھٹی نلتا کہ خوبز ہم سیاست ختم شی نو پی ڈی ایم خو کلو بنیتی اکلے لگو اٹھے وارنا کا آخو جمعیت دی آو خدا قومی وطن پاٹے دی آو خواہ دا مسلم لیگ نون دی آو خواہ دا پیپل پاٹے دی تنظیمی خلقوی ورکڑے دی مشرانو خون آغا شانتی بیانو نرالل او کم چه مشروع پا دا غورت باندی دوی طول ودونو لطلیو نی یو گاڑی کلو نی پا یو گاڑی باندی یو جنڈاوا دا خبر خوازی خدی خوما نانی پروگرام چی تاو سر شرکو ناغا کم خلق چوی دا ما جیب که لس لک روپے دی ما پرون یو پروگرام کلو ناغی که خلق وی چیر دینا خومن پیسی نو شروع استعمائی چیر اس خدا پند لیب شنو پکاری چیر دی لس لس لکو نا تاسو پیسی ور کنو نند تاسو دیم جس تاسو جیب که دا سود کارٹ روت تی خوا دا سود پیسی ری دا سودی نظام پا کم چی جماعت اسلامی دیر آواز پورتا کئی او خدا سینی وی نو پا خپل امزان سٹر لائب سر بیما کولی شے تاسو لبداغی پا بدلا کی چکم دینو پیسے درکڑی رمن خوشحال ہو سب پروگرام کے بعد سب شریک